اسلام علیکم دوستانو شر لائف سرگپ سرگر والو دی یوٹیوب چینل نا تاریخ 30/5/2024 پر ٹائم کی شیخی کیو او شیخی کی میں جدی عمر رضی اللہ تعالی عنہ پنامے چکم شریف خیلو کی جوڑی جی او تمیر لنٹار تا خبر رسیدری دا نو اس پدے کے تو اس خپل غور مانے دا ویڈیو جے گورے کم مین اول گوری اگے کے تو اس دی سیمٹو اے سریے این لنٹار تا خاطر دو جمعہ راتی دے دلو شہید لو وجہ داراتی لو تقریباً تنا موشمان فہ بچ کری ہوں دگا سے چالو کرنا مشرا موشمان پہ کہ فہ بچ کری ہوں بس دو ایلنٹر پروگرام دے سٹل کی جی اللہ دے پہ خیر واچی بس دو شیخی مسجد تر والی مش شکم دے دے ایلنٹر تیار ہے حکم نوالی گوری ناگیتا دا خوص کن چھ چاہتا اللہ تعالیٰ دی سیمٹ و توفیق ور کری بھی اے سریے ور کری بھی سریا پہ کیوں نیم ٹن کمی جی نہ دا ورسا مرستا ہو کے وہ جی پہ دے مانے دا اے شوٹرنگ کور شروع دے لگ بگ پہ آگا بندی جی چھات پہ بندی جی او دا اینے اے دے چکم اے دے مجید اخفل آگا ہو کور ہو تمیر نو کور دے دا اینے اسلام علیکم خیر جی او دا اینے دا ٹول شارٹ سنگ دیتا جوڑی جی خدا دی جمعت جکم اغال ہے شارٹ سنگ این اغا ورطا شروع دے دا ٹول اخفل اخفل اغا پکی ہوئے جی دیر دیر منز پا اغا کی گئی جی دا ہیلنٹر اغا شروع دے بیمون اپے اسو مسیک پکے کم ہے کہ یونیم ٹن پکے کی نا دے کہ دا ایمون شخو نرے اس پنا دلستان کام سے کام تین ٹن چار سوٹر ایمون شرا کام دا او تین سوٹر ایمون شرا شتا دے او چی سوٹر ایمون شرا شتا دے لیکن چار سوٹر سریا چی دا تقریبا تلیٹر ایمون شرا کام دا او دی پا دے ٹن یہ وہ خوم منے اٹھان کا نا خواہ نو بات ہاتھ سو کچھ ورگی اللہ در ازا دے پار رہے کہ وہ دوری دو کنا دو اٹھانا پکے کام دا یګنه چې واو بوسل د دریو نه یو کاټ کړه دا څه چې دوا بکایا شه نو بس از بي تو پک چې چاته لا تعالی ورکړ دین لنټار دې دې قریب دې و دې شیخ ورته مساله ده نو زه هغه خلکو ته خاص کوم ای حضرت ته چې څوک پکې خپل دنیا شنا چول غوړي شیخی مسجد حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په نامه دو شید شوه ولی په دې کې به ماشومان هم خوښ شوي خو بس الله خیر کړه او راتي لیدلو ځکه چې ډېر وخت زوړ هغه ده نو په دې معنی هدا کار شروع ده نو بل چې چا تعالی تعالی ور کړی وي الله دې ډېرې ور کړي او الله تعالی دې هر چا شریع جتونه پوره کړي چې کوم دی هغه شریع جتونه دي بعد ټیم کې موږ ځاني سیز نه شریع چې په کوم معنی الله تعالی خوشحالي جو الله تعالی دې کړي دین دې د پاس پیلر او ته قتل نه شوړي ځ خپل درانه یو ځنه جلاند پکې موږ واښمې او ځکه چې درانه یو کنه او بس دغه خبره د دوستانو تاسو ته صرف زدر کومه ولی چې بعد ټیم کې خالق پښتنو کې جاجو مات کوم دی کې نو شيخي کې ادم په کا دلته موبایل کور کې دې کړي کې نا جی دلته موبایل کور نه کې و دې لري کنه موبایل کور نه کې دې خالق دا ګلاس واتی کنه چې تو ته موبایل نمبر نه ورکې نو دې شيخي کې چا نمبر ورکم دې موبایل چا کور نه کې کړي کې موبایل مو کول کې پرشه ته بوځه تر نمبر دې کوم دلته مونږ یو الګ ته کوي عثماني نمبر په اوراج عثمان ګولا عثمان نمبر ورو چا خبر عثمان ورو عثماني نمبر په اوراج هم ځکه چې دلته ای اللہ رضا دے پا بجلی کار نکی نو موبایل خو پری دا موبایل بسا کارو کی بعضی ٹیم کے وا خور دا شاتران اسا تعلق ساتی نا اکثر بیدا پشتا نکی چی ای موبایل نمبر نو دا جمعت ندر تا لگا چی دلتا ای موبایل کار نکی زکا کا انٹی نا ورطا سوک لگا ول شای موبایل نو آفو پدو کورون و غاٹ احسان ہو گا جی دیتا جوا آگا ہو لگی سورتی برگا نو بس دا خبره ده دوستانو دا اتره ده چې دا خبره مې درته پدې پزه وکړي چې بعضی ټیم کې پښتنه کوي نو پلیز دې شریف کلو تعالی جا خپل ویزټ وکړي او دې ټوکې دې جمعات مې دې ټوکې وای ګوره خوشې خپل چې څه کمه په شاده ته نظر ته راشي اپ کې و راځي نو بل خبر نه وای غا مخلوشي او تاسو به وخت دې اجر دیر کی نو چې به بل په خوري کین نه کې او په خپل هغه کوي نو دینه لښ پاریس کوي زکه چې دا لنټر اخیری شپه ریزی دی دې اخیری فائنلی آگا چې کوم ده په لنټر نن جمعرات او بل جمعرات ته ان شاء الله د خیر مون په لنټر کلیر کو او چې چاته سیخ از بي تو پیک ته ور کړو د سیمټو دی بوجه د شګه د باجره نو دا ټول په کې لاګي چې 4 روپیا واس کی چاته نه کی د 10 روپیا خپل
هغه او کې زکه چې د حکومت مونږ کوي او کومه ګرمي ده او د پکې ویلار وین په پټي کې جمعات ابرته ده شه او بعد دې جمعات لات مو وړي دو نو ان شاء الله تعالی زرت بهم چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په نامه یو دو جمعات شریف خلو کې شیخی کې نو چې چا تعالی تعالی سه هیڅ به توفیق ورکړي خپل او سو کې مدد د الله رضا لپاره الله وو تاسو ډېر ډېر کی زکه چې دو کوم خبره ده ان شاء الله تعالی چې دو تیار شي جوړ شي الله په بل شي جوړ کی الله په در کې دیس کا مهنشتا آئے پا خپل قدرتونه پورا کی آبو پرشتے راست دی انسان پر شکل کی آبو تو اس مدادو کی ویلے چھے آگے سا دے حس کا مینش تانو اللہ مو ہر ضرورات تے ہر مسلمان پورا کی بل جے کن دے دے انہیں شروع دی نوٹا کٹو کے جے پکے شروع دی تو دے مسجد کوار دے انتے تو اس تا مخامخ تے فدے کے در سے شہر پردہ خبرہ نشتا جے کہ غلط دا تو دے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ہمیں مسجد ہو دا شریف خیل جامع مسجد شریف خیل دے کے نا لوئی جمعات دے کے نا نو دو مکه موج ویډیو کړیو بلته کو چې څوک په سر اوره خپل او کام موینو بلت کول ورته ناغ در اورل شي شې سیز ورته اورل شي دلته ورته ورځول شي او که څوک یې کیمرې کې راکنو ابو یې چې لای په راکنو موږ بلته سامان نه ته ورده نه نو بس دغه دیم دا ګیلا شکوا کی او دا خبره ده کی او موږ دا بیان میچ دغه سامان په ګلاګي نه لا دې ټول ضرورتونه پورا کی او بس دا چې کوم تختی دي دا مرته راغلی دي تاسو ته مخامخ دي او دا چې کوم دې مسجد خپل هغه ده او ټول تاسو وینئ دا چې باجری هم راسته ودی دا ورته ودی دا خو سیخت او سی مرتی شګه ده نو دا ورته تاسو خپل مرسته په خپل او کې دا شګه ده چې څوک شګه راړل غوړه دا شګه ورته ورته دا بس دا شیخی چې کومه دا ایریا ده دا زه قدر کوم او چې کوم دا باجری ده هیڅ ضرورت دی اوس ورته دا چې کوم دی په کوم جومات کې مونځ کوي هر ته زه شیم نو چې کوم مینوال وي کوم دی دی سا خپل تغول کول غواړی نو بالکل ورته وکولی چې روان کار دی چې وي سوار نه شي الله دیر کړي دي الله به الله دا وعده ده چې څوک روپۍ ورکړي الله یې په زرو ورکړي دوی په دوو زرو نو دی الله په دار کې دیس کا میں نشتا نو او خویندو میں دو رونو تیم سوک پکی ڈونیشن چاول غور خودل تا موبایل کار نکی دار دا بغیر دا جاگا سرائی ہم چی دل تا موبایل کار نکی پاک پلا راشے نو بیا بتا سے پاک پلا ایدی جو مات ویزا ٹھومو کے خدا مشیران دی دی سا واق پلا گفتا گوتنا سو کے جس سے ایدی کمی پی شیوی آبتا ستا دی اخ پلا خبر کی پا آگے انداز وطا بے شیع سیز ورزای آسے نا جو سیز نلگیو آبتا تا سو ورزای نا دا بعد دا چې کوم سیز جمعات کې مین لاګي هغه سیز ورته تاسو هو ورځوي جمعات چې کوم دا د هغه کړه دته په کې د سونوم در سر تقریبا چې میر شي او د جمعې مونږ کې نو دته په کې در سر تقریبا ګرمي وي نو د دې واجه د ته هاو خلکو ته بیا هم گزارش کوم چې د کوم جمعات دی جوړ کړي ده په دې کې د کوم مونږ کې کوم حالات کې او د دې کوم حالات وي نو تاسو ته ښکارا ده کښې دا شیخی مسجد ده او دین پدې کې دا خالق ویلاړ وی او پدې کې مونږ کوي د برای کرم چې دا ته د وسیزونو کوم په صدر لګول د خپل ځان نو ور کړی او ماشومان دي ټول په جواد شي زی بګی کنه مونږ دې د واج نه پدې لګ دې کوي چې ګرمي روانه ده جاسنه ګرمي خو سخت ده وای موږ راتي لې ولا دانن زه صرف دې ته رالم چې مرګري چې لنټار ده کنه الان کې کړي کې واده و عامه پرې پدې شو چھ دو شہ ضروری دے اللہ کور دے اللہ کور تب مکھ کے منڈا ہو پھر جی تو بے لہر چن کب دی جن اللہ کور تب بندہ منڈا ہو تو کہ دے شی اللہ تعالیٰ انسان تھا دے آگے ڈیرا جر میرے کی وہ ثواب عام میرے کی وہ پہ معمولی خبر ہے کہ روانہ ہم آکی دا پردہ اوچھا تھا کہ پدے چھ پدے کم دے پدے کے منس کئی اور پدے کے کم دے آگا کی تلاوات کی اور کم اللہ تے دے دے مسجد اس ہاں کو آگاہ مورتا لے گول بار بار چې دا خبره کوم دا دې پاره نه کو دا تاسو ته پاره دې ته کوم چې تاسو ته موږ دا خبره پوینټ در ورسی ما دې ټیم کې مینوال خبره دا کوي چې دې کې سلا غنو را شخ پله او وزټ وکړي شریف خلو ته تاسو ته په خپل د مسجد هر وسیز نه خبر شه زګه چې کوم چیز نه نه خبر لنټار دې ان قریب دې نه دې پاره خو اوشا دا گرمی پدې سادرو کې خو زړه دې بنده تنګیږي
خدا سے گرمی نہ پھندے کے تو بچی سبا کم یہی یہ مسلمان پہ کہ یہی نہ دے دے پارا تدا یا کم دوستان بھی کم خوشمہ نظرات بھی نوریز جمعرات پوش میں پدے کے تدا خبر رکھو جی چاہ وس سیمٹ کی جی یہ چاہ سے کی جی نہ پدے کے اور صاف پلا مرس ہو کہ یہ گرمی سخت ہے پدے کے یہ تبدیل والا چروش یا غوطہ ڈر سر تقریب امی دیکھے چاہ گری بنان پدے کے شپا تیری بیدا مشمان دی سبا کی نہیں دے دے پارا دادا گزارش کروں چچا تعالیٰ تعالیٰ سے ورکڑی ہوئی تعالیٰ دے ڈیرے ورکی اللہ دے عمر دولت ورکی خودی ایمان سرا چیری ایمان پہ کہ خبر نہیں ہوئی اللہ دے اغوتا اس نے ورکی چیری ایمان پہ کی اللہ دے اغوتا ہر سے ورکی ندی ایمان ضروری دے نہیں دے دے پارا دادا دے آگا تھا چلو ری مسجد تھا یہ دے لو زٹ مو کو نہ دیتا مو کو یہ تو اسے دے خبر ہے نا باخبر سے دل تو جڑی امام صاحب نو خدام نو سخت گرمی دا مشرا نور دے پکے دا صادری دی کنا صادری خنور اور گرے پیمندارے پس پزڑے ہر تے تیرا رہو وا صدم نو سخت گرمی دا مجبوری دا خوب دے پوجے ہاں لگا دا اجی کو ملات یاران و دوستانو چ کو مینوال وی ہے میرے کول مجبوری دا بچ اللہ دے ستاسو کوم مدد کولې چې الله دې کوڅه کې هغه اجر مالا ورکړي مونږ یې سم نشو کولای او دې ورسلی باندې دې الله خپل فضل رحم وکړي او څوک کوي دا کوي چې څنګه شهرات به ایته وکړي به شا کوي دا کولای شي او روشه تاسو وګوره درته باندې ټیم کې هغه تاسو ډېر کې خبره زیاته کې نو روشه یا لای رضوا دې پر روشه وګوره خپل وزټو کې چې تسلی شه به چې سم لاګي شي سيزي دې جمعات لاګي هغه ورته وکړي والا به خوشحال وي تاسو دا والا رضا کیږي چې الله رضوا دې پر څوک یو کا دام کی دے یہی سے اے وا اوش کا دے تیرا کا دے اللہ پنام اللہ تعالیٰ در مان جہنم مور مڑکی اے بھی اوش کے تدم رتا اوقات اللہ ویر کی چاہے جہنم مور دتا مڑکی نو اللہ تعالیٰ نم دے اللہ دے نام نظار شم بل جدو زن کام بل مسلمان نہ کہ نو غیر خیرتا نہ کہ غیر دے روش یا مجھ تجو متو نہ جوڑے دو خود مجھ دین اسلامی خبر ادا شکما اے دے حقبل یو حقیقی خبر ادا تھا کم شالار سے کی اللہ پورے کی خوش اللہ خبر زن کم تے نہ کہ بل نہ کہ سوکھ پی گئی زگہ چ اللہ مجھتا دو دین وا تو فارو کری دے دے پورا دیتا بار بار دے مجھے خبر کر دیں شبدین پہ کہ دیتا پریشر سے ہوا پہ کہ لاگی گرمی سخت ہے خوب زیاد تھا مشرا جڑے بندہ تھا خرابی نو بس دوستانو دا شیخی یوسف خیلو مسجد دے چھ دے میں بورا کے شریف خیلا اے شریف خیلو مسجد دے چھ شریف خیلو جمعات پس میں تا کوئی خبر ہو کہ نو شریف خیلو مسجد تے وزٹ ہو کے پلیز تو سے راتل شے نی ٹائم راتل شے روش ورتا ہلا رضا دے پورے او گرے چھ دے کے سکا میں پہ شے دے اب تو سو بینے نو اللہ تعالی چتا اج کم تا نے اگے پنا میں من وش ور کی نو اللہ ورتا پزر وی سو ور کی جگہ چھ دے اللہ رحیم و کریم دے کہار جبار متکبر دے نو اللہ چھ پاک پل دے ہم کہیں نو ہٹولو کے غور مجھ اکثر کوشش کہ چھ دے اللہ رضا دے پر یو کارو کو دو سوک پہ گرمے کے پاگلان نہیں ہوئی جیسی خدا یا اللہ رضا دے یا اللہ رضا دے پر ہر سو کوشش کی چھ اگے کتا زیو قدم اور زی مشر کے دائمہ قدم ہم راشی چھ پلانے راغلے نو دے دے پر دے خبر اکام دوستانو جی مجھا پر آر سکے اللہ دے کامیاب کی ویلی چھ دا دنیا چھ کم دے چھ دے مخے آباد دا نو شخ خالقشتا نو دے شو خالقو تا دا جو گزارش کم چھ تو سے سم عرصتا کی پا دے مجید کے ہو کہ دے اللہ رضا دے پارا زکر چھ تو سے نبو اس کمی جینا اللہ بدا تا زیاد دیر کی پیشین مادیگار منس پا سخت بھی سخت پا دے کہ دے کچھ گرمی دا غو جوری دو موسمان پا کسا بکی دا غای غو جوری دو گرمی دا لاتا دے واضح نمونگا تقی مونگ کم کرے دے او پا دے جماعت مونگ دے کتا دی که غو جوری دا دار تیار کچھ مونگا بس پلستر پرو کچھ دو موسمان دا مشہران انشاءاللہ اتان انشاءاللہ دا چکم نجی دا اسا دے طرف تا راو ورسن دا چکم ندے اے ہیب دا سونو زید دو بگرمی میں دے دے پارا دا گزارش کم چھ سمر دن جلتی کی جی لجا لجا اور تو کہ یہ دے چھ پتا کوران سی دوئی نے تو توسی بھی نے یہ دے مجید حالات تے یہ توت لان دے ہوتا تو غائی شی دی او دے کے چھ کم دے یہ افداس تے جوڑا ونے زی ہم دگا دے دو چھ کم پتے کے افداس جوڑی جی نو دو کچا دی آر سے کچا دی نو آگا مجید چھ کم دے آچھ پوخ شی نو سواب بیٹولو تالا دیر کی اللہ غیرتی ذاتی تے صفتی ذات تے اللہ ہر سے قبول ایسی مخلوق اس نشی قبول یہ توقعات والا ذات صرف دے اللہ دے مخلوق مختواج دے نہیں پتے کہ دے استنجا کی سرنگے شے مشنا نہیں چھ پکے کم اللہ دے نوست بھی نو صرف تو استاد کا وضاحت کم چھ دے پکم اللہ نوست بھی صرف دے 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 پارا چھ تو استاد خبر
وش پورے در ور سم بعد ٹائم کے چھ تے یے نند دو شریف خیل دی کنا دو جمعہ چھ کم دے دے دو عبد سونا جوڑئی نو پدے کے دے تڑ ستر تکلیف وی او دے وتا اند سائیڈ دے پار اوتا دروازہ ام لے گوری نو بس سلام خوشحال بعد ساتا دے کہ ویڈیو استرام نو تو سے دے پارا پدا خبر مزہ کہ پویم چھ تو سے دے خبر نہ ہگاش زکا چھ انشاءاللہ تعالی چھ چا واس کی جی او چھ کم فین دی نمبر پشتنے کی نو پلیز رشتہ داران مینو شکیتے شریف خیلو تا راستے تو شریف خیلو مالے پشتنے کے نو دل تا جکم جمعہ تیاری جی اگے نہ تو سے بھرپور پوئے جی بعض ٹائم کے دا سے چل وچ موبائل کور نے کہ دل تا موبائل سگنل اشتان نو سب کارو کی نو دا خبر ارتا کم چھ چاتا اللہ تعالی اس بھی توفیق ورکڑے بھی سو خوئے ساتھی نو دے جمعہ تا خپل ہاگا او کے لے رضا دے پارا بس اخیری دا اجازت نہ خلم جی چھ تا خوشحال آباد ہو سے علامہ موسی ایمانون نصیب کزا کا چھ واخ کامی انسان لالا زیاد بھی وقت کم ہی وقت اس پتہ نہ لگی زکا اللہ مد ایمان نصیب کی وہ شہادت کر امام دے نصیب کی وہ وخیری در تدا ہوئی چھتا خوشحال آباد ہو سے اور بدا شریف خیلو نہ رتا اجازات آخر ہوں چکم دے مجید آلات ہوں ڈیٹیل و عادت تموش وش ہے امید ساتم چھتا سے وہ پدے خبر آگاوے اور بس اخیری پاکستان زندہ باد پاک پوش پائندہ باد و سلام چھ چھتا علام آباد ویدان ساتا و علام آر شریع جات پورا کوا زکا چھ وقت کام دے زکا اس پاتا دے مارنے لگی جدے مار نمخ کے تیارے ہو کی بندہ بہترین دے خوشحال آباد ہو سے و سلام